داسی راته مګورا لک خورا ته خګورا او ګران بخپل ژوند باندې ډیر يم خفګورا اها ګران بخپل ژوند باندې ډیر يم خفګورا لا رڼا ما خام وي خو زیم او د ګورا وا صابرا لا رڼا ما خام وي خو زیم او د ګورا شیر می بشیرونو کې ځان لټو ګورا